امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامی رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو زه ګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروګرام په وړاندې کولو استاذ درانه شپړ ته حاضر یم. زمونږ درس د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت کې باب الغسل شروع چې تدریج الاس حدیث مو بیان کړو. رازونه نن درس کې یو لسم نمبر حدیث ته وعن معاذة قالت عائشة رضي الله عنها كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد بيني وبينه فيبادرني حتى أقول دع لي قالت وهما جنبان متفق عليه. ده معاذن روايتي دیوی چې عائشه رضی الله عنها او فرمایلو كنت اغتسل انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم من اناء واحد ما ورسول الله صلی الله علیه وسلم با دیوی لوخنه شریک غسل کولو بیني و بینه چې دا لوخه زما او د نبی صلی الله علیه وسلم په منځ کې وپروتو فیبادرنی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم با او با غستو کې ما نه تادی کوله یعنی اوبه به زه زر راغستلې حتی اقوله تر دې چې ما به وویلې دع لی ما دپاره مو به پرېږده ما دپاره مو به پرېږده. بیبی معاذه فرمایي قالت بیبی معاذه فرمایي وهما جنوبانی او دا عائشه او رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه جنوب یعنی جنابت حالت کې به او د یوې لوښې نه به دواړه لمبل. رازو د معاذ تعارف ته چې دا څوک دا د عبدالله العدویه لور وه او تابعیه ده. امام ذهبي رحم الله فرمایي چې دې به د شپې ډېر زیات عبادتونه کول او ویښه شپه به یې تېروله. ډېره زاهده تقواداره او نیکه زنانه وه او دا خبره به کوله چې تعجب دی په هغه سترګو باندې چې خوبونه کوي او په دې یقین لري چې په قبر کې اوږده خوبونه را روان دي. ده د عائشې رضی الله عنها نه او د علي رضي الله عنه حدیث نقل کړي دي. په درې اتیا هجري کې وفات شوې ده. نو دغه معاذه فرمایي رضی الله عنها چې دا اوچته تابعیه ده دی وایي عائشه رضی الله عنها فرمایل چې ما او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د یو لوښه نه چې زما او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په منځ کې به یخې وه موږ به غسل کوو. د دې نه یو مسله دا معلومیږي چې د ښځې او خاوند په یو ځای لمبل جایز دي. د خاوند یو تشناب کې لمبلی شي اگر که دواړه بربند وي. د دې وجه نه امام نووي په شرح د مسلم کې او دغه شان امام طحاوي امام قرطبي د مسلمانانو اجماع نقل کړی ده. البته ځینې صحابه کرامو تابعینو به دې کې خلاف کړی دی. بله مسله دا ته معلومیږي که سړی مخکې اولا ولامبي یعنی رومبی سړی ولامبي او بیا زنانه راپاسیږي او د هغې په پاتې شو اوبو سره ولامبي دا جواز لري او په دې کې هم اتفاق دی. دریمه مسله دا ده ړومبی زنانه ولامبي او د هغې نه پاتې شي اوبو باندې سړی لمبلی شي او که نه نو دا لمبل د سړی په پاتې شوي اوبو د زنانه باندې امام احمد او اسحاق قول دا دی چې دا ناجایز دی لکه وروسته به د دې تفصیل راشي. بله خبره دا ده چې په یو ځای لمبلو کې د سړي قتل زنانه ته او د زنانه قتل سړي ته دواړه جایز دي.
اگر کیا بربند وی دلیل بده باندې حدیث ته بل حدیث د عطاء دی چې د عائشه رضی الله عنها نه تپوس کړلو نو هغه ورته دا حدیث په جواز کې ذکر کړلو او بل حدیث په دې باندې معاویه ابن حیدہ روایت دی دی قلت یا رسول الله معاویه د الله رسول دا زمونږ عورتونو په باره کې مونږ لا خبر راکا چې مونږ څه وکړو او څه پرېږدو نبی علیہ السلام ویل احفظ عورتک الا من زوجتک او ما ملکت یمینک د خپل بیبینا او د خپل وینځنه چې که عورت پټ نه کړي نو خیر دی دې کې دا ته رسخت دی او نو خپل عورت پټ ساته نو ګوره دې کې مستثنا ده که عورت ته د سړي ښځې ولیده او د ښځې سړي ولیده نو ښځه او خاوند سره دې کې حرج نشته دا جواز لري او هدایت کتاب الکراهیت کې هم دا مسله ده د ابن عمر خبره راوړې ده چې هغې ویلې چې یاره د لذت د پوروالي لپاره جواز لري چې ښځه خاوند ته وګوري خاوند ښځې ته بیا په دې مسله کې مقصد دا دی چې چا یوه مقوله ویلې ده او حدیث ته جوړ کړی دی چې عائشه رضی الله عنها فرمایلی دي چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم عورت نه دی لیدلی او نه هغه زما عورت لیدلی دی او دا خبره عائشه رضی الله عنها ته منسوب کړې دا حدیث نه دی او نه د عائشه رضی الله عنها نه نقل دی ځکه په سند کې برکه ابن محمد الحلبی راوی دی او وضاع او کذاب دی نو دې لر اعتبار نشته موضوعي حدیث دی بله مسله دا چې جنوب لاس منډل په اوبو کې او د هغې نه لپر اغسل جواز لري او په باقي اوبو باندې هم غسل جایز دی او نارینه او زنانه په دې کې دواړه برابر دي بیا په حالت جنابت کې او د بربنډوالي په حالت کې چې زنانم بربنډ او خاوند یو بل سره د ضرورت خبرې کولی شي او دارنګې دا مسله هم ثابته شوله چې د جنوب سړي په اوبو کې لاس وهلو سره اوبه نه مستعملیږي او که مستعمل شي نو بیا هم طاهر هم دی او متطهر هم دی پاکې دي او بل لره هم پاکوي رازو په همدې کتاب طهارت باب الغسل کې فصل ثانی ته دویم فصل ته او دولسم نمبر حدیث ته عن عائشه رضی الله عنها قالت سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الرجل یجد البلل ولا یذکر احتلاما قال یغتسل عن الرجل الذي یرى انه قد احتلم ولا یجد بللا قال لا غسل عليه قالت ام سلیم هل علی المرأة ترى ذلك غسل قال نعم انما النساء شقائق الرجال رواه الترمذي وابو داود وروى الدارمي وابن ماجه الى قوله لا غسل عليه ده بيبي عائشه رضي الله عنها څخه روایت ده فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا غسل مبارک تبوس شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ملته موجود چې او سړی د خوب نه پاسي او په کپړه باندې د منیلونواله محسوس کړی او دا خوب و احتلام ورته یاد نه وي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل غسل بکی او د سړي مبارک هم د نبی علیہ السلام نه تپوس شو چې خوب نه پاسي دو احتلام ورته یاد وي لیکن لنواله محسوس نه وي یعنی لنواله د جامه باندې نه وي نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل په هغه غسل واجب نه دی بیبی ام سلیم تبوس کړلو که ښځه هم دا لنواله ویني نو په هغې هم غسل واجب دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل هاو ترمذی ابو داود او دارمی او ابن ماجه دا حدیث راوړی دی او بیا دا ویل چې په هغه غسل واجب نه دی دې ځای پورې نقل کړی دی نو دا حدیث امام ترمذی ابو داود راوړی دی او دارمی ابن ماجه تر دې ځای پورې راوړی چې لا غسل علیه نو گویا کې ترمذی روایت هم دی ابو داود هم دی دارمی هم دی ابن ماجه هم دی خود دارمی او ابن ماجه روایت ته بهتر دی ځای پورې دی چې لا غسل علیه رازو تشریح دا حدیث تا یجد بلالا ولا یذکر احتلاما دا حجمائی مسئلہ دا چې انسان خوب وینی او خوب ارتیاد نوی نو که لنوال پا جامع بانی بیامومی او لنوال پا جامع بانی وی نو غسل بکی او که لنوال پا جامع بانی نو نو غسل بینشتا ذکر لنوال علاما و دلیل دا وجوب الغسل او احتلام لکه ابن منذر او ابن قدامه چی دی دا خبره کړی ده دا غنه روایت دی صرف د امام شافعي او قول چا داسې نقل کړی دی چې غسل واجب نه دی مگر هله کله چې ورته د خوب
د بیداری دونه پس پته ولګي چې ما خوب کې د چا سره جمع کړی ده، او که پته ورته ونه لګي نو غسل واجب نه دی. خو دا قول درست نه دی، او امام شافعي ته منسوب کول نه دی پکار. او که د امام شافعي قول یو صحیح قول نه دی، او که ویښ انسان په جامو کې لنوالی ویني او دا ورته معلومه نه وي چې منی ده که مزی، نو په دې کې اختلاف دی. صاحب المرعات په نیز وجوباً احتیاطا غسل ضروری دی. او نور علما وایي چې غسل پرې نشته. صحیح خبره دا ده چې غسل په دې نشته، ځکه انسان ته ضرور خپل حال معلومیږي. لکه مناطقه وایي چې هر انسان په خپل نفس باندې علم حضوري وي. شیخ بسام داسې تحقیق کوي چې کوم سړی یا زنانه د خوب نه پس په جامه یا بدن باندې لونوالی ویني، نو د ده درې حالات دي. یو حالت دا دی چې دا یقیني وي چې دا منی ده، نو صرف غسل به کوي اگر چې احتلام ورته یاد نه وي. دویمه خبره دا ده چې دا یقین وي چې مزی ده، نو دا نجاست دی، وینځل واجب دی او غسل پرې نشته. دریم حالت دا چې د منی یا مزی کېدو باندې ناپوه وي، نو په دې حال کې که د ده د خوب نه مخکې د ښځې سره ملعبه ګپ شپ لګېدلی وي، یا یې فکر کړی وي، یا په حالت د انتشار کې وي، نو غالباً په دې باندې به ګمان کېدای شي چې دا مزی ده. نو صرف هغه جامه یا بدن وینځل واجب دي کوم ځای ته چې رسېدلی وي، او غسل پرې نشته. د خوب نه مخکې چې دی داسې حالت نه وي پېښ شوی چې مزی د انسان نه خارجه شي، یعنی سبب د خروج المزی نه موجود شوی او نه راغلی. لکه دا مخکې چې موږ بیان که دغه حالتونه منځ ته نه وي راغلي، خپل زنانه سره ملعبه هم نه کړی، سوچ فکر هم نه کړی، انتشار حالت کې اوده شوی هم نه وي، نو په دې صورت کې په ده باندې غسل واجب دی، او د هغه جامع او بدن چې دا ورته رسېدلی وي احتیاطا وینځل واجب دی. د دې حدیث کې دا دی چې انما النساء شقائق الرجال. د ده نه معلومه شو چې په احکامو شرعیو کې زنانه د نارینه تابع دي، نو کله چې څه حکم نارینه ورته وشي نو زنانه به کې داخلې وي، مگر کله چې د زنانه سره جدا حکم متعلق وي نو بیا به د هغې شریعت بیان کوي. اس نبی علیہ السلام وسلو کما رایتمون وسلی، نو دا به زنانه وتم یو نارینه وتم. مگر زه بعضې اضافي خبرې دي زنانه دپاره، هغه به زنانه عملي کوي او نارینه به هغه عملي کوي، نور لمونځ به یو شان دی. او دارنګې دین قیاس هم ثابت شو، او حمل دی او نظیر په بل نظیر باندې په حکم کې، لکه دلته حمل د زنانه شوی دی په نارینه باندې په وجوب الغسل کې په وخت احترام کې، لیکن قیاس صرف دو وختونو کې حجت وي. اول دا چې د مجتهد دپاره حجت وي په هغه وخت کې چې دلته نس صریح ملاو نه شي، نو ده باندې د حکم شرعي معلومولو دپاره قیاس ضروري دی، لکه د قبلي په معلومولو کې. نو دا به صرف د مجتهد دپاره حجت وي او د بل دپاره نه. دویم په هغه وخت کې چې کله یوه مسله کې آیات یا حدیث موجود وي او ته پکې قیاس هم وکړي، نو دا قیاس به درجه دلیل عقلي کې دی پس د وجود دلیل نقلي نه، نو دا قیاس هم معتبر دی، ځکه چې اصلي مسله کې آیات یا حدیث شته. خو دا قیاس صرف د ذاتي معلوماتو دپاره ذکر کړلو، د قرآن شرح دې به وکړله، نو دې کې څه مشکل نشته. انما النساء شقائق الرجال، زنانه د سړو سره مشابه دي په خلقت او طبیعت کې. درجه د حدیث ته شیخ البانی په صحیح سنن ابي داود کې وایي چې حدیث حسن دی، مگر دا قول چې ام سلیم قول چې دی چې المرأة ترى، نو دا وایي پکې حسن درجه کې نه دی. او محقق رمضان په تعلیق المشکات کې دا خبره کړې چې الحدیث اسناده صحیح، خو دا خو مخکې د ابو داود ترمذی روایت شو، دارمی او روایت دا ابن ماجه چې دی قول لا غسل علیه، دا به ضعیف دی، ځکه مدار دی چې دی علی عبدالله دی او هغه ضعیف دی من قبل حفظه. رازو پم دی کتاب الطهارت باب الغسل کې در رسم نمبر حدیث تا، وعنها قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا جاوز الختان الختانه وجب الغسل فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم فاغتسلنا. رواه ترمذی وابن ماجه. دمدی بی بی عائشه رضی الله عنها څخه روایت دی، دی فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل کړه چې د سړي یعنی حشفه غائب شي د ښځې په حشفه کې، دواړه باندې غسل واجبیږي. بی بی عائشه فرمایي ما او نبی صلی الله علیه وسلم داسې وکړل او موږ دواړو ولمبل. ترمذی ابن ماجه دا روایت راوړی. دا حدیث دلیل دی په دې چې
بغیر د انزال نه په نفس جما سره هم غسل واجبې کی چې کله حشفه سنت کړي زی هغه پټ شي او عمل او قول د نبی اسلام دواړه برابر دی او نبی اسلام عمل دلته موږ ته حجت دی ختان نه مراد زی د ختم سنتولو دی درم مسئلہ بدے کے دار چھے مصنف بدے مقام کے لکھ خطائی کردے وغدا سے چھے دلتا دو حدیثوں نے چھے مرفوع حدیث تے اذا جاوز الخطان الخطان وجب الغسل ابو الموقف حدیث تے دعشر انا آج باغی کی فعلتو انا و رسول اللہ علیہ وسلم الفاظ دی ادا دوارا بل بل سند سر ترمیزی نقل کردی دی مصنف دلتا دوارا بیو حدیث کے راجع مقرل دا خطائی دا رازو پم دی کتاب طہارت باب الغسل کی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تا عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحت کل شعرۃ جنابہ فاغسلوا الشعر وانقوا البشرۃ رواه ابو داؤد والترمذی وابن ماجہ وقال الترمذی هذا حدیث غریب والحارث بن وجیہ الراوی هو شیخ لیث بذلک ابو هرره فرمای رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل د هر وختلان جنابت نه پاکی وي متاسب وختان وینځي او د بدن د بشره چې دا پوسته کې دا پاکوي ابو داود ترمذی ابن ماجه او ترمذی وای دا حدیث غریب دی او حارث ابن وجیه راوی بوډا سړی دی چې معتبر نه دی د بوډاوالی او د غلبی نسیان به وجه د دې روایت قابل اعتماد او قوي نه دی بلکې ضعیف دی تحت کل شعره جنابه دا کنایه ده چې ټول بدن ته اوبه رسول ضروري دي ځکه جنابت هر اندام ته رسېدلی دی او دا په حقیقت باندې نه دی حمل وجه دا ده چې که د هر ویښته لاندې جنابت شي نو بیا اوبه رسول د ویښتانو لاندې به هم ضروري وي او سرمن لمدول به ضروري نه وي او ویښته وینځل به هم ضروري نه وي حال دا چې خبره برعکس ده بلکې د ویښتو وینځل دي او بره نو ویښتانو بیخونه دي او دننه ویښته چې دی هغه وینځل نشته د دننه چې کوم وخت کې نوتی فغسل الشعر شعر کې الف لام استغراقی دی یعنی ټول ویښته وینځي بیا د دې حدیث ظاهر نه دا معلومیږي چې ویښته کونسی پرانستل ضروري دي ځکه د هغې سره ویښته نه وینځلی کېږي مګر چې کله وسپړلی شي دا کونسی او دا حکم نارینه او زنانه دواړو دپاره دی لیکن د زنانو دپاره په نورو حادیثو کې رسخت راغلی دی که زنانه کونسی ونه سپړي نو هم حرج نشته لکه مخکې ذکر شو نو دا حکم به د نورو حدیثونو په وجه صرف سړو ته شامل وي او دغه شان حکم په حدیث د علی کې هم روان دی چې هغې کې هم دا تحقیق دی وانقل بشره دا بشره دا دلیل دی د مالکیو دپاره چې په غسل کې دلک مګل چې د واجب دی ځکه امر راغلی دی په پاکوالي د بشره باندې یعنی بشره معنی دا دی د ویښتانو پوستکی او دا دلک مغلو دپاره دلیل دی ځکه بغیر د دینه نه کیږي بشره چې دی په فتحی د با او شین سره ظاهری سرمن انسان ته وایي بشره او دا حدیث دلیل دی په دې چې په غسل جنابت کې مزمزه او استنشاق واجب دی ځکه چې پوزه کې ویښته او د خولې دننه حصه هم د بشره نه حساب ده او وینځل واجب دی ابو داود دا حدیث راوړی امام ابو داود دې حدیث ته ضعیف ویلی امام ترمذی او تغریب به ځکه چې په دې کې حارث ابن وجیه ضعیف راوی دی یادی شو چې وجیه جدا راوی دی حارث ابن وجیه بل دی حافظ امام ابو داود فرمایي والحارث حدیثه منکر او هو ضعیف امام شافعی فرمایي الحديث ليس بثابت امام بخاری فرمایي اهل علم کې امام بخاری او امام ابو داود او منکر ویل دي دې حدیث ته امام البانی ضعیف ویل او ته سنن ابي داود کې یعنی په ضعیف سنن ابو داود کې رازو پنزل اسم لمر حدیث تا وعن علی رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ترک موضع شعرت من جنابت لم یغسلها فعل بها کذا و کذا من النار قال علی فمن ثم عدیت رأسی فمن ثم عدیت رأسی فمن ثم عدیت رأسی ثلاثا رواه احمد و ابو داود والدارمی الا انهما لم یکرر فمن ثم عدت راسي علي درو فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چا چې جنابت په غسل کې یو وخت عمر زه هم وچ پرې خودلو
چې هغه ونه وینځلو نو هغه ته به داسې داسې د اور عذاب ورکولی شي. علي رضي الله عنه فرمایي په دې وجه ما د خپل سر سره دښمني وکړله او په دې وجه ما د خپل سر سره دښمني وکړله چې هغه مې وخریلو کل مې کړلو. ابو داود احمد دارمی دا روایت راوړی خو امام احمد دا الفاظ ویلي چې ما خپل سر سره دښمني وکړله مقرر ذکر کړی نه دی، یعنی صرف یو ځل راوړی. دې حدیث نه افضلیت د سر خریلو نه معلومیږي، بلکې صرف دلیل د جواز دی چې سر خریلی شي سړی. یا دا چې دا رایه د علی رضي الله عنه ده او د حدیث نه یېره کړې ده چې سر مې وچ پاتې شي، نو د احتیاط په بنا باندې سر یې خریلی دی، ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام دا خبره کړې وه چې فعل بها کذا و کذا من النار. هغسه به داسې داسې عذاب دور ملاویږي چې کله سر یې وچ پاتې شو. بیا د سړي دپاره د سر په ویښتو لمدولو کې گنجایش نشته، ځکه چې په ده باندې د سر ویښته پرېښودل واجب نه دي، او د زنانو دپاره سر ویښته ساتل واجب دي، نو ځکه ورته شریعت په غسل کې گنجایش هم ورکړی دی. امام ابو داود دا حدیث راوړی، ابن ماجه راوړی، په سند کې عطاء ابن صائب دی چې په هغه باندې اختلاط راغلی و ګډوډ شوی و. او بیا د وروسته د اختلاط د هغه نه حماد اورېدلی دی، خو رجالو اعتقاد رجال اعتقاد دي. خو حافظ ابن حجر چې دی په تلخیص کې وفي الباب عن علي مرفوعا رواية روى من ترك موضع شعرة من جنابة لم يغسلها فعل بها كذا وكذا. انه اغبى السي سند والا دي رازو شبار سم لمر حديث دي باب الغسل كي. وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يتوضأ بعد الغسل. دي عائشة نهان روايت دي فرماي النبي صلى الله عليه وسلم باودسنك ورسد غسلنا. دا حدیث امام ترمذی، ابو داود، نسائی، ابن ماجه راوړی. لا توضأ بعد الغسل کې د غسل نه پس په شهوت سره د ذکر مس وشي یا څه شی د بول یا مزی وغیره خارج شي، نو دوباره اودس کول ضروری دی. یعنی اودس به هغه وخت کې کیږي چې کله داسې کار وشي سړی د اودس نه وروسته خپل خاص اندام په شهوت سره مسه کی او د هغه نه چې خارج شي، نو دوباره اودس کول بیا ضروری دی. او که داسې نه وي، بلکې ابتدا کې اودس کړی دی او مزی او ودی او بل چیرته نه دی خارج شوي او نه شهوتن خپل ذکر مسه کړی چې چیرته راووځي، نو بیا اودس کول نشته. په همدې کتاب طهارت کې راځو ولسم نمبر حدیث ته. وعنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل راسه بالختمي وهو جنوب يستجئ بذلك ولا يصب عليه الماء، رواه ابو داود. عائشه فرمایي رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم چې جنوب خپل سر به په ختمه سره وینځلو، په همدې به کفایت کول او دوباره به خپل سر باندې خالص اوبه نه اچولې. ختمی چې دا سپین بوټی دی او زګونه کوي، خوانو خلکو به د پاکوالي دپاره استعمالولو. دا حدیث دلیل دی چې په غسل جنابت کې به ختمی یا صابون باندې سر وینځل مستحب دی. ولا یصب علیه الماء مطلب دا دی چې کله یو انسان په غسل جنابت کې سر لون کړي او صابون وغیره پرې ووهي او هغه زګونه په سر کې پرېږدي او دوباره اوبه پرې وانه چوي، نو دا هم جایز دی. دوباره اوبه اچول ضروري نه دي په سر باندې کله چې نور بدن لون کړی وي، ځکه غسل وشو اگر که صابون یا بل شی په دې باندې پاتې شو د پاسه. یا مطلب دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم به د خدمی بوټی اوبو کې اچولو او اوبه به یې وخوټولې او بیا به دغه اوبو باندې ولمبل او د دې نه پس به نور خالص اوبه په هغې باندې نه اچولې، په هماغه باندې به اتفا کوله. درجه د حدیث سره سند ضعیف دی، امام احمد راوړی، ابو داود. واخرجه البیهقی فی الکبرا والدارقطنی فی سننه، لیکن معنا حدیث صحیح ده. رازو اتلسم نمبر حدیث ته بمدی باب الغسل کې. وعن علا قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يغتسل بالبراز فصعد المنبر فحمد الله وأثنى عليه ثم قال إن الله حي ستير يحب الحياء والتستر فإذا اغتسل أحدكم فليستتر
رواه أبو داود والنسائي وفي روايته قال إن الله ستير فإذا أراد أحدكم أن يغتسل فليتوارى بشيء يعلى فرمي رسول الله صلى الله عليه وسلم يسري ولد له چه په میدان کې بربن لام بل نبی سلام وعد لپاره منبر ته وختلو او د الله حمد ویل او سنای ویل به ویل ان الله حي الله رب العالمین چې دی حیاناک دی ستیر پردا چون کې دی يحب الحیا حیا خو خی او تستر پردا خو خی کله چې غسل تن ساسو کې نو ځان له پردا وکي او به روایت کې دا راځي ان الله ستیر الله ډیر پردا چون کې دی کله چې اراده کې تن ساسو جو غسل کې نو فل توار بشین نو هغه په کار دی چې بس شي سره ځان پټ کړي یا علی چې د مکمل نوم یا علی ابن امیه ابن ابي عبيده التميمي دی يا علاء ابن أمية ابن أبي عبيدة التميمي أبو صفان المكي ده قريش وحليف ده ده نسبة كلا والدي تكيجي علاء ابن منيه ولكي مشهور صحابي ده فتح ده مكي كي مسلمان شوه ده حنين طائف و تبو غزاة ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حاضر شوه ده أبو بكر صديق ده بحلوان على قباني گورنر مقرر کرده عمر فاروق رضی اللہ عنہ په بعض صد یمن باندې گورنر مقرر کړو مگر عمر رضی اللہ عنہ دا خبره ورسیده چې د خپل ځان لپاره چراغا جوړ کړی دا نو دا پیغام ورته ورسولو چې پیدا مدینه ته راشه نو پنځه ورځې شپږ ورځې چې پیدا مزل وکړو نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ د شهادت نه خبر شو نو بیا سور شو او بیا عثمان رضی اللہ عنہ چې په جن باندې عامل مقرر کړو کله چې د عثمان د شهادت نه خبر شو نو د هغه د مدد لپاره راغلو او زبیر او عائشې سره ملګری شو رضی الله عنهما ټول اته څلوغه حادث یې نقل لي پنځوس هجري پورې دا ژوندی و بل چې دی علاء ابن مره صحابي دی دلته کتاب کې مطلق یعنی علاء ذکر دی نو دواړه شامل دی ځکه چې دواړه صحابه دي او عادلان دي د نبی سلام عادت مبارکه دا و چې کله به یو بیان او تقریر کې یو شخص لا کوله نو خبره به عامه کوله دې لپاره چې هغه انسان ونه شرمیږي او نور خلکو ته هم د هغې نه فایده میلاو شي دا د وجه د حیا د هغه نه نبی صلی الله علیه وسلم به د حیا د وجه نه خبره عامه ذکر کړه یو کس به نه شرمنده کو په حمد الله وسن علیه دوه مطلب دی یو دا چې خطبه یې ویلې او تقریر یې وکړو دویم دا چې د خطبې نه پس به یې د الله تعالی احسانات او کمال صفات ذکر کړل ستیر ده الله تعالی د اسماء الحسنا نه یو اسم او نوم دی او هر ستار دی نو دا په حدیث کې چیرته نشته اگر چې د دې معنا هم صحیح ده چې هغه پرده چوونکې او پرده ورکوونکې ذات مګر دا په دعا کې نشي ویلی کېدی او په جمله خبرې کې استعمالېدی شي مثلا داسې ویلی شي چې الله ستار یعنی پرده چوونکې ذات دی او په دعا کې نشي ویلی چې یا ستار یا ستیر به وي فلیتوار ابشه د دې مطلب دا چې سو غسل کی ځان دې پرده واچي پرده دې جوړ کی او محفوظ دې کی غسل وکي د سیمه میدان کې غسل نه کوي ځکه دا د حیا منافی ده نو د حدیث کې موږ ته حیا راو خو د لشو چې حیا پکار ده او اسلام دا د حیا دین دی حیا او پرده پکار ده نبی صلی الله علیه وسلم صحابه تبا ویل تاسو حیا کوي ځین صحابه دا ویل کوم چې د شته کیو نو بیا هم حیا کو پرده وکاو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویل او الله ډیر لایق دی چې د هغه نه حیا وکړی شي نو حیا ښایسته صفت دی چا کې چې پیدا شو نو هغې کې ښایسته صفات پیدا کیږي الله عز و جل دې موږ تاسو کې حیا پیدا کی او په دې قرآن او سنت باندې او په دې حدیث د محمد رسول اللہ وسلم باندې موږ تاسو صحیح بصیرت را نصیب کی راځو په همدې کتاب الطهارت باب الغسل کې فصل ثالث ته مريم فصلتا ننسم نمبر حديثتا عن أبي بن الكعب رضي الله عنه قال إنما كان الماء من الماء رخصة في أول الإسلام ثم نهي عنها رواه الترمذي وابو داود والدارمي أبي بن الكعب رضي الله عنه فرمي دا حكم چه غسل صرف دو مني دو وطلنا پس واجب گيگي دا اسلام بشروع كي دا آساني بوجوا بددين منع وكرشوا يعني دا حكم منسوخ شو رخصه فی اول الاسلام دا حدیث دلیل دی د جمهور علما د پاره چې الماء من الماء دا حکم په ابتدا د اسلام کو بیا په حدیث د عائشه باندې منسوخ شو کله چې یو ختان د بل ختان نه تجاوز وکړي نو غسل واجب شو لکه د دې مخکې
من وضاحت کړه او که منی خارشی او کنی خارشی خو چې کله حشفه داخله شو بس غسل واجب شو. د دې حدیث مبارک ابن حجر وی اسناد حسن. رازو شلم نمبر حدیث تا پم دی باب الغسل کې. وعن علی رضی الله عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اني اغتسلت من الجنابه وصليت الفجر فرأيت قدر موضع الظفر لم يصبه الماء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كنت مسحت عليه بيدك اجزاك. رواه ابن ماجه. علی دنو فرمای یو سړی نبی سلام تراغه او عرض وکړو ما د جنابت نه غسل وکړو او سبا مونږ می وکړو به می په خپل بدن کې دنوک په اندازه باندې زیاده سه ولدل چې هغه توبه نه ورسېدلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل کچېره تا باغې باندې خپل لاس راخکلې وي نو دا به تا لپاره کافی وو. لو كنت مسحت علیه بيدك اجزاك. حاصل د جواد نبی سلام دا دی ک تا د غسل په وخت کې په غزه کوم چې وچ پاتې شی و نن لاس اخکلی وې یا دې هغه معمولي شان وینځلی وې نو دا به کافي کېدو ستا د غسل دپاره به پوره شوې او کافي به وې. او که تا ته د دې ځای د وچ پاتې کېدو احساس وروسته شوې نو تا له دا په کار ده چې هغه ځای دې وینځلی وې. اگر که معمولي شان ولې نه وي لیکن هر کله چې تا په هغې باندې لن لاس رانخ کړو او په دغه حالت کې دې مونځ وکړلو نو دغه مونځ دې نه دی شوی او د دې قضا راوړه او دغه ځای وینځه. علامه طیبي چې دی فرمایي دا معنی معلومیږي د لو نه ځکه چې دا راځي د پار د امتناع د ثانی د وجې د امتناع د اول نه. نو اجزا کافي کېدل منفي دي د وجې د نه مسح کولو د هغه شخص نه وجزه یې لره مسح نه ده کړې نو دا اوس کافي نه شو. نو د دې دپاره دا په کار ده چې اوس به څه کوي نو هغه ځای به انځي او دارنګې مونځ به د سره کوي. او داسې کې موالات واجب به او ضروري دي او په غسل کې موالات واجب نه دی. دا حدیث په دې باندې دلیل دی. ابن ماجه کې د ابن عباس په ضعیف سند سره او په مغني کې د علا ابن زیاد او ابن ابي شیبه کې هم حدیث دی چې نبی صلی الله علیه وسلم نه په غسل کې د اوږې نه اوچت یو ځای وچ پاتې شوی و. نبی صلی الله علیه وسلم د سر ویښتو په لنوالي باندې هغه ځای لون کړ یعنې خپل لاسې په سر باندې لون کړ او بیا هغه راخ کړ په دې اوږو نه بره ځي باندې. او که په اودس کې یو ځای وچ پاتې شو نو بیا به اودس کوي. او د دې حکمت هم دا دی چې اودس کول اسانه دی او دا غسل کول بیا بیا دا له ګران کار دی. اوس دلته راځو بل مسلې ته چې په بې اودسۍ باندې د شوي منځي عاده په اتفاق د علماو سره ضروري ده. برابره خبر ده که عمدن وي او که سهون یا نسیانن وي ځکه چې اودس شرط دی د پنځه دپاره او چې کله شرط نه وي نو مشروط هم نه وي. دغه شان اودس د منځه دپاره چابي ده. چابي نه وي نو تاله نه کلاویږي. دارنګه په جنابت کې مونځ وکړی شي نو هم د هغې عاده ضروري ده سړی او بیا مونځ کوي. یو خدا حدیث دلیل ده. دوی ابن ابي شیبه کې آثار دي دې باره کې بے کہ امام دی بے اودسی یا دا جنابت پا حالت کی منز اکڑی نو آیا امام با مقتدیانو تا حال وی او کنه دغشان دا مقتدیانو منزو شو کنه نو پا دی مسئلہ کی اختلاف دی. امام یو حنیفر ام اللہ و احناف رای داد چی مقتدیانو خبرول ضروری دی زکی امام منز متضمین دی منزد مقتدیان لرا او دا مقتدیانو منز دی امام دا منزد تابع دی نو صحت او فساد منز د مقتدیانو دا موقوف دی تر صحت او فساد د منز د امام پور. نو کله چې د امام منز ونه شو چې اصل دی نو د مقتدیانو منز په طریقه اولانه کېږي نو د مقتدیانو خبرول ضروري دی. ائمه ثلاثه فرمایي امام به ځان له منز را وګرځوي او مقتدیانو خبرول نشته ځکه چې امام منز جدا دی او د مقتدیانو منز جدا دی. د امام د منزه په فساد سره د مقتدی منز نه فاسدیږي کله چې مقتدی ته پته ونه لګي. البته امام مالک فرمایي چې که امام عمدن او قصدن بې اودسه مونځ وکړي نو اعاده د مقتدیانو هم ضروري ده او خبرول د هغوی هم ضروري دي. او په نسیان کې د مقتدیانو د مانځه اعاده هم لازمه نه ده او خبرول هم ضروري دي. امام لر د مقتدیانو خبرول دا بې نشته دی. دلیل په دې باندې احادیث مرفوعه او آثار د صحابه کرامو دي. صحیح بخاري کې دی د ابو هريره روایت دی عمل د خلفای راشدینو دی. دارنگی ابن ابی شیبہ کی باب الجنوب یعید الصلاح پدی کی حدیث دو عثمان دے دا علی تنہو دے انہو یعید ولا یعیدون
رازو پم دی کتاب طهارت باب الغسل کې یو وشتم نمبر حدیث ته او عن ابن عمر رضی الله عنه قال كانت الصلاه 50 والغسل من الجنابه 7 مرات وغسل البول من الثوب 7 مرات فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل حتى جعلت الصلاة 5 وغسل الجنابة 1 وغسل الثوب من البول 1 رواه ابو داود ابن عمر رضي الله عنه ما فرمي مخي 50 منزنا فرض جنابتنا لامبل و کپڑین امتیاز وینزل دا وزل فرض به نبی سلام تخفیف او سنتیا د دعا وختله تر دې چې منځونه بنځو شو جنابت نه غسل او د امتیاز نه کپڑے وینزل دا یو زل فات شو دیگر الفوائد دې حدیث ته نسخه د حکم به دوه قسمه دي یو هغه چې عمل پر شوی وي او عمل نه ورسته منسوخ شي دویم هغه چې عمل په هغه حکم نوی شوی لکه بنځوس منځونه وغیرہ ابتدا کې فرض شو به دې باندې عمل کول نه مخکې چې د نبی صلی الله علیه وسلم دعاګانې وختله هغه منسوخ شو 50 منځونه پاتې شو دې ته نسخه قبل العمل وای ادا په دې حدیث کې ذکر ده غسل جنابه د مرت نین یو ځل اوبه اچول په ټول بدن باندې فرض او ضروري دی او هر چې په سر باندې درې کرتي اوبه اچول دي نو هغه سنت عمل دی او دا مرتن د هغې منافع نه دی ځکه چې د دې نه فرض مراد دی او تسلیس په سر کې سنت دی او غسل الثوب من البول مرتن دا حدیث امام شافعي وغیره دپاره دلیل دی چې جامه په یو ځل وینځلو سره هم پاک کیږي او درې ځله وینځل مستحب دی او هر چې احناف دي نو د هغوی په نس درې ځله وینځل واجب دی چې هغوی په نجاست غیر مریه کې هغه نجاست چې لیدلی کیږي نه نو دوی تفصیل کوي که نجاست مری وي په سترګو ښکاره کیدلو والا وي نو د هغې د پاکوالي طریقه دا ده چې عین او ذات د نجاست په زایل کوي انسان یعنی هغه جسه بدلې شي او نجاست رنګ ختم شو بس ختم شو او که نجاست لیدلی کیږي نه نو دومره حد پورې به وینځي چې غالب ګمان راشي چې دا پاک شو او د دې اندازه درې کرته ده ځکه غالب ګمان په درې ځله وینځلو سره حاصلیږي او دلیل دا پیش کړي چې حدیث کې آیسته قضا حدکم من منامه فلا یغمسن یده فی الاناء حتی یغسلها 3 او هر چې نجاست غیر مریه ده دا حقی نجاست دی او وهم پکې نه دی نو په دې کې تسلیس الغسل د اثبات لپاره بل نس پکار دی او هغه نشته رازو درجه ده حدیث ده حدیث امام ابو داود راوړی او سکوت پر کړی دی لیکن دا حدیث ضعیف السند دی ځکه بده کې ایوب ابن جابر الیمامی دی چې ابن معین او ابن مدینی چې دی نسائی او دارنګ ابو زرعا ابو حاتم او ابن حاتم او یعقوب بن سفیان ورته ضعیف ویل دی کوم علما چې ده توثیق کړی دی لکه امام احمد چې هغه ویل حدیثه یشبه حدیث اهل الصدق امام بخاری په تاریخ اوسط کې فرمایي هو اوثق من اخیه محمد نو دې جواب دای چې دا توثیق په مقابل جرح کې نامنظور دی ځکه چې اکثره جارحین دي یعنی جرح کوونکي دي او موثقین چې دي توثیق چې څوک کوي هغه کم دي دویم د دې توثیق نه دا نه معلومیږي چې دا حدیث د دې مقبول شي بلکې که نور روایت شواهد راغلل نو دا روایت به حسن درجه کې شي مګر دلته دا حدیث ضعیف جدا دی دا وجه ده چې شیخ البانی په ضعیف ابو داود کې ورته ضعیف ویل دی دارنګ په دې کې او بل اضعف راوی هم دی چې عبدالله ابن عاصم دی او هغه شیخ رمضان ضعیف ګرځولی دی بله وجه ده چې په هیڅ روایت کې دا خبره نشته چې د معراج په شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره شوې چې غسل جنابت او غسل الثوب وزل دی او بیا یو ځل ته نقل شوی دی دا روایت د باقي ټولو روایتو نه مخالف هم دی چې په هغه کې صرف د مانځه په باره کې خبره ذکر ده نه د جنابت او غسل الثوب باره کې نو دا حدیث معلول بعلتین شو نو ضعیف شو کتاب الطهارت کې باب الغسل د الله په توفیق باندې ختم شو د بیا د پاره چې زه د بل باب د شروع کولو د پاره ساسو درانو شو پالدا حاضرې هم په الله مسوارم الله ممل شو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي ګور کافران ست د فکرو خراب ول غاړي شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي شپاورز کوشش کرستا د دین برباد ول غاړي ته هم غیرت وکړه نو لاتین پز دشتر کوا سم صفا عمل خو کلی لار د پیغمبر کوا تهم غیرت خون کلا مرلا دین فزید اشکر کوا
سم صفا عمل فكل لا تغمبر كوا امر بمعروف مسلم عليه لم منكر كوا سم صفا عمل فكل لا تغمبر كوا سم صفا عمل فكل لا تغمبر كوا